دې سوي زړه نه مې د هور په شان لمبې وتې دي په هغه څه چې لیونی دا ستا د خولې وتې دي په خپله خاوره خپل اختیار ګورې بیخي ګناه ده په خپله خاوره خپل اختیار ګورې بیخي ګناه ده په دې ګناه د بېلوریانو جنازې وتې دي دا ډېر محترم ارشد جان شاهکار صاحب او ستاسو د غونډو ملګرو ډېره مننه او دا دریم څلورم ځل د دې پروګرام له راځمه او ډېر ښکلی پروګرام کېږي د ټولو ډېره مننه کوم یو نظم د هغې نه مخکې یو دوه شعره ویمه چې زه چې دیاړي واخلم نو زړه کې فکر دا واخلم زه چې دیاړي واخلم نو زړه کې فکر دا واخلم مور له دارو او که بچو له مې سودا واخلم او زه د دې ستړې زندګۍ نه بلا ستړی یم زه د دې ستړې زندګۍ نه بلا ستړی یم یوه لحظه به په سکون چرت کې ساه واخلم نظم دی آزاد نظم دی ورکوټی چې دا په غرور کې انتهای وکړه دا په غرور کې انتهای وکړه نن یې په جار د خلکو مخکې ویل زه د شالونو اموخته پیغله یم ستا په شړۍ کې به ژوند څنګه کوم زه د دې لوی ښار په دې لوی سینه کې بلا کورونه دي بلها کوڅې دي ځان له سوکسان په شان کې ولټوه چې د غربت په لوګوې مخ تور وي ولې د حد تجاوز کوي ته څه له شړو پورې شالونه تاړي ما ته د مینې کیسې څه لټوي زه ستا په دام کې د راتللو نه یم ما د شاهۍ په کور کې ژوند کړی دی زه په جونګړو د اوسېدلو نه یم ته چې په کوم خیال باندې دلته راځي دغه خیالونه د ضمیر وباسه زما په زړه کې کرښې مه وباسه ځان له دې کرښې تقدیر وباسه مننه زما په زړه کې کرښې مه وباسه ځان له دې کرښې د تقدیر وباسه ما د تقدیر کرښې ویستلی نه شوې خو په غمونو مې خپل ځان خاورې کړ قبر زوال لري د اختیا خبره هغه همداسې یو انسان خاورې کړه نورې د ژوند څه مقصد پاتې نه و دا یو ټپه به یې په خوله راتلله چې قبر نه کوي نه خوارېږي خالقه ما په هغه قبر کړی مننه یو جهان مننه خواست وکومه یو ډېر ښه ترنم